آریانا تازه خبرونه نن شپه د زمان استانګزي سره په غزنی کې په یو ترافیکی پیښه کې د لږونو کسانو مړینه په خوست کې د مسوله بستوالو په ګرځېدو را ګرځېدو بندیز او د اټومي انرژۍ د نړیوالې ادارې لخوا په ایران د نه همکارۍ تور او مهربان خدای په نامه د آریانا تلویزیون درنو لیدونکو سلام نن د جمعې مبارکه ورځ د روان مریض کال د وږي څلرویشتمه چې د سپتمبر له 14 نېټې سره برابره ده په دې هیله چې د ژوند په ټولو چارو کې مو بریالیتوب په برخه وي پام وکړئ زموږ د دې مهال بشپړو خبرونو ته د غزنی په ولایت کې نن سهار د کابل کندهار پر لویه لار د غزنی په ولایت کې نن سهار د کابل کندهار پر لویه لار یوه خونړۍ ترافیکي پیښه رامنځته شوه په پیښه کې چې د 303 ډوله مسافر وړونکي موټر او ټیلر د ټکر له امله رامنځته شوه نږدې 50 کسان مړه او یو شپږ نور ټپیان شول د ولسمشرۍ ماڼۍ مطبوعاتي دفتر د یوې خبر پاڼې په خبرولو سره ویلي ولسمشر حامد کرزی د دغې پیښې له امله سخت خواشینی شوی او د پیښې د قربانیانو کورنیو ته ډاډګیرنه ورکړې ده د پکتیا د ولایتي شورا د رئیس پلاویانو او ورونو نن مازیګر د دې ولایت پر میډیا سنټر باندې برید کړی او لکانو او تیوی پر استفاده د دې مرکز مشر المرنیازی او د آریانا تلویزیون تصویر اخیستونکی چې د وخت د خبري اژانس سره د خبریال په توګه هم دنده ترسره کوي وهلي ټکولې دي زموږ خبریال وایي د دې پیښې علت تر اوسه نه دی څرګند او نه هم سیمه ایزو چارواکو څه ویلي دي د خوست ولایت ځایي چارواکو خبر ورکړ چې د جمهوري ریاست د فرمان له مخې به له دې وروسته هیڅ چاته اجازه ورنه کړي چې بې مسؤلیته کسان وسلې وګرځوي دا څرګندونې په هغو مراسمو کې وشوې چې په خوست کې د بې وسلې کولو پروګرام یا دایاک ته په لسګونه میراسپکې او درنې وسلې سپارل کېدې دغه وسلې د خوست په بېلابېلو سیمو کې د ملي اردو او پولیسو لخوا د جرا جرا عملیاتو او پیښو پر مهال نیول شوې وې نورحال له خوست نه د محمد رسول عادل په رپورټ کې په همدې مهال جوړو مراسمو کې د خوست ولی عبدالجبار نعیمی وویل چې د دغو وسلو په راټولېدو سره به په سیمه کې امنیت وده وکړي او غواړي چې دغه پروسه د خوست لرې پرتو سیمو ته هم وغځوي ده زیاته کړه چې په هغو سیمو کې به یو شمېر پروژې هم پلې کړي چې د ډیاک پروسه پکې ترسره شي ورپسې په خوست کې د ملي اردو د پلې لوا قمندان برید جنرال محمد ناصر هدایت وویل چې دغه وسلې د دولت له وسلوالو مخالفینو او هم په سیمه کې د غیر مسؤولو کسانو څخه د جلا جلا عملیاتو او پیښو پر مهال ترلاسه شوي دي نوموړي زیاته کړه چې د جمهوري ریاست د 45 نمبر فرمان له مخې به نور په خوست کې هیڅ چاته اجازه ورنه کړي چې په غیر مسؤولانه ډول وسلې وګرځوي ما در جلسه امنیتی این فیصله کردیم که کسی که سلاح غیر قانونی داشته باشه همچه در خانهشان و یا در شهر بگردانه برای مجاز نیست و باید سلاح خدا به نیروی امنیتی تسلیم کنه در غیر روز اگه تسلیم هم نکنه مطابق قانون هم باید برخورد بشه در خوز که در دایاغ مسئول در گروار شرداد وای لسه وقت چی دلتا در دایاغ پروسه را پیل شوی تر دیم حالا ورطا لزرو هم دیر بلابل دولسپکی او درنی وصلیس پرل شوی دی خو هغه خلک چې د ډایاک پروسې ته وسلې سپرلی وایي چې په بدل کې د پام وړ پروژې نه دي عملي شوي د ایرات ولایت چارواکي وایي چې د دغه ولایت د پولیسو په تشکیل کې دومره پولیس نشته چې ټولو لرې پرتو سیمو او ولسوالیو ته د اړتیا وړ پولیس واستوي د هرات امنیت قماندان وایي چې سیمه ایز پولیس به جوړ کړي تر څو د لرې پرتو ولسوالیو امنیت وساتي د هرات امنیه قماندان لوی پاسوال سید عبدالغفار سید زاده وای چې دغه ولایت په ولسوالیو کې امنیت داد وړ نه دی دی وای چې په ټولو نامنو سیمو کې سیمه ایز پولیس جوړ شي که متاسفانه اوجا د شیندن کې بوده یک طرفه شده به یک قوم شده اونجا مشکلات مختلف قومی است شده میتونست که 300 نفر که د شیندن ما پولیس محلی داریم از سه قوم استفاده میشد و د سه مرحله د سه قریه از این پیش کار میگرفت که میتونست بسیار تاثیرات عمده را داشته باشه که متاسفانه او یک چالش خود داره حال ما میتونیم که یک تعداد افراد را که بعضی مشکلات ها جدا شده بود حال از پولیس جدا شده و میخواییم که همون سیستم رو جدا کنیم دای وای چی سیمه ایز پولیس دو کورانه و چهار وزارت مقررات سرسن باید پدنده و گمارل شی ده هغه پو وای نپشندند ولس والی که روال نکرره ایلا هم ده کابل را منسه شویدی چه حال تا سیمه ایز پولیس تا ده جلب استخدام پا پروسه که دقت نده شوایی پولیس محلی
در اصولش و در طرز العملش این است که این پلیس فقط زن و بچه خود نگاه کنه، بنار این جفا کرده نمیتونه، این با کی کار دیگه کار نداره، فقط زن و بچه خود و قریه و قلای خود از گزند می حوادث و ترورست ها نگاه کنه. همداوز ده هرات پشندند ولسوالی کسی میز پولیس فعال دی چه ده چارواکو پا وینر دیر جر و پا پشتون زرغونه و به ولسوالی که هم سی میز پولیس را منستشی به هرات که مسئولین پا دست حال که دی سی میز و پولیس ده جوری دو پلتکی دی چه ده هیوات لنو رو بلایتون و چخل سی میز پولیس و چخل ده خلق ده شکایت رو پروتون و کلن کیگی. د کندهار د ویلی با چرواکی وای په چارو کې خواله راغله اواز د یو پرکشاپ کې د البتکو او چورلکو تخنیکی اورز په ډیر پرمختللی ډول نیول کیږي. د چرواکو په وینا د کندهار اویلی با تر ډیره پر ځان بسیا او د پرمختللو امکاناتو درلودونکي ده. د امدې مسلې په تړاو نور جزئیات د جمیل صفان پر ریپورت کې. د کندهار د هوایي لوال پرانستن څخه یوازې څو کلونه تیریږي، خو په لنډ وخت کې په هره برخه کې ښه پرمختګونه تر سترګو کیږي. د کندهار د هوایي لوا قمندان جنرال عبدالرازق شیرزی وایي اوس مهال د کندهار هوایي لوا تر ډېره بریده پر خپل ځان متکي او د عصري امکاناتو درلودونکي ده. اوس ورځ د ربلې موږ پرمختګ کړی دی، پیشرفت مو کړی دی، په هلیکپټرو کې سایسات کې اوس نوي سایسات شروع دي، هنګار دی د هلیکپټرو د سیدستاب په هنګار جوړ کړی، یو عصري ترمینل لرو او د سربازانو بریدمرانو افسرانو ښه عصري تجهیزات لرو. د کندهار د هوایي لوا مرستیال ډګروال محمد اسرائیل وردګ هم له تخنیکي پلوه د دې لوا د وړتیا د لوړېدو خبر ورکوي. نوموړی وایي د دې لوا په ورکشاپ کې د چورلکو او الوتکو ډېر پیچلې تخنیکي اورز نیول کیږي. موږ تخنیکي چارې چې د قوای هوایي تیارې چې فعلا موږ دلته معاینات کیږي 5 ساعته معاینات موږ کوو، ریګلامنتي 1.5 ساعته 2 ساعته 3 ساعته 3 ساعته 3 ساعته هغه معایناتی چې تقریبا په ورکشاپ یا فابریکه کې کیږي. اما د پای هوایي د کندهار نن ورځ په دو توانېدلې ده چې برحالوی د دو نه چې د خپلو تیاراتو دا معاینات اجرا کوي، حتی د پای هوایي د شینډن تیاري هم دلته راځي، دلته یې موږ معاینات اجرا کوو. د یادونې وړ ده چې د کندهار هوایي لوا اړوندو پیلوټانو تېر کال د چورلکو څخه د توغندیو د توغولو تمرین هم په یوازې او مستقرانه ډول ترسره او د سیلاب ځپلو د ژغورلو په برخه کې هم د یادونې وړ مرستې وکړې. کورنۍ خبرونه دوام لري، خو له لږ ځنډ وروسته تاجکستانی چارواکي وایي د افغانستان او تاجکستان ترمنځ په ګډه پوله کې له ترایګرو سره وروستۍ نښتې د دواړو هېوادونو پر اړیکو منفي اغېز نه کوي او ژر به سرحدي ستونزې حل شي. شاوخوا یوه میاشت وړاندې د تاجکستان د بدخشان په ولایت کې چې له افغانستان سره په خوا کې پروت دی د ترایګرو د ځپلو په موخه د تاجکستاني ځواکونو لخوا پوځي عملیات پیل شول. تاجکستاني چارواکو د ګډې پولې په اوږدو کې د ترایګرو پر تګ راتګ د بندیز لپاره ګډه پوله وتړله چې د بدخشان د سیمه ییزو چارواکو په وینا ګڼې ستونزه راولاړې کړې دي. دوی وایي د اقدام په بدخشان کې په ځینو هغو سیمو کې د بیرغونې په بهیر هم سخت اغېز کړی چې له تاجکستان سره نږدې پرتې دي. د بدخشان په ولایت کې د تاجکستان قونسل محمد ظهور زاده د تاجکستان د خپل واقع د 28مې کلیزې په لمنځ غونډه کې وویل د بدخشان او تاجکستان ترمنځ د ګډې پولې د تړلو مسأله ډېره جدي نه ده او ژر به حل سي. مناسبت های ما با همه دولت های کشور ها آزاد است، یگان مشکلی نداریم، با همه رفت و آمد داریم. البته یک خیل مشکل های همسایگی هستند که شما از طریق وسایل اخبار عمومی دادین، این جنجال ها جزئی هستند، امروز هستند فردا نیستند. مهم مناسبت های دوستانه بین دو دولت است. دوویل د افغانستان او تاجکستان تر منځ اړیکې دوستانه او ټینګې دي او د تاجکستان دولت تیر کال څه باندې 200 افغان محصلانو ته یوازې د خاروغ په پوهنتون کې د زده کړو زمینه برابره کړې ده. بل لور د بدخشان په ځینو روغتونونو کې تاجکستاني ډاکټران په دندو بوخت دي. د دواړو هیوادونو تر منځ د ګډو پولونو او بازارونو جوړېدل په اقتصادي او سیاسي ډګرونو کې دو اړخیزه اړیکې لا پسې پراخې کړې دي. خو د بدخشان سیمه ایز چارواکي وایي په دغه سیمو کې د خلکو پر ژوندانه اندیښمن دي چې له تاجکستان سره نږدې پرتې دي. دوی وایي د ګډې پولې د تړلو اقدام د سیمې پر خلکو سخته اغیزه کړې او د لارو د بیرته پرانیستو غوښتونکي دي. د بدخشان سیمه ایز چارواکو د دغه ستونزې د حل لپاره یو کمیسیون جوړ کړی او له مرکزي حکومت یې غوښتي چې د دواړو هیوادونو ترمنځ سرحدي ستونزې وڅېړي او ورته د حل یو مناسبه لار پیدا کړي. ولایت بدخشان با ولایت خودمختار کوهستان بدخشان تاجیکستان مناسبات بسیار خوبی داره و این مناسبات
در سرحدی است که ما همکاری های مشترک احداث سرک ها در عرصه دادن برق به ولسوالی های سرحدی، در عرصه استفاده از آبهای مرزی و آبیاری زمین هایی که در بین دو طرف واقع هستند، بازارهای مشترک ایجاد شده، پل های ایجاد شده. شاوخوا یوه میاشت اوړاندې د تاجکستان د بدخشان په ولایت کې د ترهګرو او تاجکستانی ځواکونو ترمنځ نښتې وشوې چې لسګونه کسان پکې ووژل شول. نښتې وروسته له دې پراخې سوې چې وسله والو د تاجکستان په خاروغ سیمه کې د ملي امنیت سیمه ایز رئیس وواژه. او وروستی کورنۍ خبر دا چې په سویل ختیځ زون کې د ملي اردو چارواکي وایي چې د تندر په نوم د ګډو او چڼیزو عملیاتو په لړ کې د پکتیکا ولایت په دو جلا جلا سیمو کې د دولت څلور تنه وسلوال مخالفین وژلې دي. خبر ځای زیاتوي چې په وژل شوو کې درې تنه یې قمندانان دي او له هغوی یو شمېر وسلې او مهمات هم ترلاسه کړي دي. وسلوالو طالبانو تر اوسه په دې اړه خبري رسنیو ته څه نه دي ویلي. لومړی پیښه د پکتیکا ولایت د یحیی خیل ولسوالۍ د اته خونو په سیمه کې شوي او له امله یې درې وسلوال طالبان وژل شوي دي. په جنوب ختیځ زون کې د 203 تن در قلو اردو مطبوعاتي دفتر وایي چې له څه مودې را په دې خوا یې په سیمه کې له ناټو ځواکونو سره په ګډه د تندر په نوم چڼیز عملیات پیل کړي. دوی ادعا کوي چې تېره شپه یې په یاده سیمه کې درې قمندانان وژلي دي او له هغوی سپکې او درنې وسلې، ماینونه او موټرسایکلونه هم ترلاسه کړي دي. خبر ځای زیاتوي چې په همدې ډول د 203 تندر قلو اردو دویمې پلې له واشپګم کنډک منصوبینو د پکتیکا ولایت د ماټاخان ولسوالۍ د سبزي خیلو په سیمه کې هم عملیات کړي او په پایله کې یو تن وژل شوی او وسلې هم د دوی لاسته ورغلې ده. خو یاده دي وي چې تر اوسه په دې اړه خپله وسلوالو طالبانو څه نه دي ویلي. دا په داسې حال کې ده چې د همدې ملي اردو مطبوعاتي دفتر یوه ورځ وړاندې هم خبر ورکړی و چې د پکتیکا د سروبي ولسوالۍ په اړوند سیمه کې څلور د دولت وسلوال مخالفین او د ارګون ولسوالۍ د پیرکوتي په سیمه کې هم څلور نور وسلوال وژلي او 15 نور یې ټپي کړي دي. هغه مهال هم مقابل لوري دا خبر نه و تایید کړی.